ټول غنم چې سونه دی د کراچۍ نه چې راځي د پاسکو نه راځي د پنجاب نه راځي سرکاري غنم هغه به پورا ټرک چې د یو ځای نه را روانېږي بل ګودامه پورې هغه به ټرک کېږي په کمپیوټرایز چې کوم طریقې کاري د ټریکنګ سیستم چې په لاره کې کوم ځای کې ودرېږي کوم ځای کې سونه ټایم تېروي چته داسې مخکې شوي دي چې په لاره کې د غنم خرڅ شوي دي یا کم شوي دي نو د هغې د ودرولو لپاره مونږ دا کمپیوټرایز سیستم جوړو بل دویم نمبر به مونږ انشاءالله داسې کوو چې سونه زمونږ ګودامونه دي چې کی پی کې چې سونه د اوړو ګودامونه د غنمو ګودامونه دي د هغې ریکارډ ټول مونږ کمپیوټرایز کوو د رجسٹر والے سسٹم بنی چې دلته په پېښور کې سیکرټری دفتر کې منسٹر دفتر کې هغه ته ډیلی پته لګي چې دونه فلانی ګودام ته دونه بوجه رالی او دونه بوجه لاړې مطلب چې هغه ته کم از کم دا شی کلیری او تاسو ته چې ما بل خبره کوله چې مونږ اوس په دې باندې سوچ کوو چې مونږ یو داسې اپ جوړ کو یا داسې یو نمبر ورکو چې په هغه کې هر څوک اطلاع کوي چې چا غیر قانوني ذخیران توزی کړي پاغي باندې بچاپا والی کیږي او داغي نه مال کنفسکیټ کیږي یا ته په شتریټ باندې اوچتو یا ته نور چې کمزې کی ډیمانډي الته لیکو نو ان شاء الله تعالی چې پورا بدا زموږ کوشش چې دا څه مسله جوړ نه شي او عوام ته اتیف صاحب درې اویا کال او شو تقریبا سلور اویا کال روان دي او موږ ګوج او سم رجسٹر چلی کی لګیا دي په فوډ ډپارټمنټ کې تاسو سره آی ټی ډپارټمنټ هم دي دوانا ډپارټمنټ خپلو کې با یو بل سره کولابوریشن کې تاسو فکر وکړو چې موږ به دې کې دنه جدت راولو براولو تمل للو شو چې موږ بر روان کاله پورې دې جوګا یو چې زمونږه سمره هم فوډ ډپارټمنټ دې هغه اټ لیست اند انټرنلی آنلاین راشي ایگزیکٹلی نن زمونږه چیف منسٹر صاحب سره میټینګ وو د روان بجټ باره کې او په هغه کې مونږ دا د غور ک د فوډ ډپارټمنټ د کمپیوټرایزیشن د پاره او هغه منظور هم شو هغه به ان شاء الله تعالی تاسو سره روان دي سو میاشت کې ګوره چې څنګه تاسو ته ماوې د هغه ترانسپورټیشن چې کم دی کټکونه راځي چې کم ځای کې سونه مال کوزي سو بوجه کوزي د ګودامونو ټول سیستم دا به ټول ان شاء الله تعالی ود کلیک اف بٹن دا به مخامخ راځي چې کوم ځای کې د سټاک سره پوزیشن دی مطلب اگر رجسٹر والا خبر تاسو ټیک ده رجسٹر خو څوک یې وشلې تی پانه به وشلې یا به څوک رجسٹر پټ کی یا به ور لګي بس وی ار څه ختم شو نو د دې لپاره موږ د کمپیوټرایز سیستم شروع کوو ان شاء الله تعالی امید ده چې دې سره کافی بهتري راشي